السلام عليكم جرانو ملګرو لطيف مهرباني بیا هم ستاسو خدمت کې په دې هیله چې تاسو په ټول روغ جوړ او آرام اوسئ. نن ویډیو ډېر مهمه ده، ډېر مسیجونه ماته د ډېر ملګرو د خوند راتلل چې څنګه مونږ کوی په افغانستان کې له خپل فیسبوک پاڼې سره، البته فیسبوک پروفایل نه بلکې فیسبوک پاڼې سره پیسې لاسته راوړو. نو نن به زه تاسو دا طریقه در وښیم، خو د ویډیو د شروع کولو نه مخکې له تاسو نه هیله کوم چې زما فیسبوک صفحه لایک کړئ او ورسره که یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړو. تاسو زما د پخوانی کوم مهم ویډیوګانې چې دي چې ټول د آنلاین ارننګز یا د انټرنیټ د لارې نه د پیسو لاسته راوړلو باره کې دي او نور بعضې ټریکس او شیان د فیسبوک د یوټیوب او د نور دي، هغه تاسو کولی شئ زما یوټیوب چینل کې وګورئ. البته ډېر مهم ویډیوګانې او له تاسو نه یو بله هیله چې زه لرم، تاسو کوشش وکړئ چې خپل ملګري زما فیسبوک صفحې ته را انوایټ کړئ چې ما لایک هم زیات شي، ډېر ملګري به خبر شي له دې آنلاین ارننګ نه، هم به تاسو ګټه وکړئ، هم به زه ګټه وکړم، هم به تاسو ملګري ګټه وکړي. ښه نو ډېر وخت مونږ نه سمه راځم دې ته چې څنګه کوی شو مونږ فیسبوک پاڼې سره پیسې لاسته راوړو. تاسو وګورئ، دا زما یو پروفایل دی په نامه د احمد احمدي. دا ما دې کې ما یو پیج جوړ کړی دی په نامه د احمد احمدي. اوس تاسو به څه کوئ، تاسو چې کوم پیج لرئ په هغه باندې به تاسو کلک کوئ. فرض کړئ زما دغه پیج دی په نامه د احمد احمدي، زه په دې باندې کلک کوم. وګورئ تاسو دې نه بعد مونږ کوم آپشن ته باید وګورئ، پورت آپشن نه وګورئ، یو پیج دی، بل ان باکس دی، بل نوټیفیکیشن دی، بل انسایډ دی، بل پبلشنګ ټول دی. صحیح دی، پبلشنګ ټول باندې مونږ څه کوو، مونږ کلک کوو، ول دې مونږ ټول کار په پبلشنګ ټولز کې دی. صحیح دی، تم چوک دغه آپشن به مونږ تاسو بندو بلیپ نه ګرځو. دلته وګورئ راځئ چیرته ټولز ته راځئ، په ټولز کې بیا اول آپشن په نامه دی کریټر سټوډیو، په دې باندې به څه کوو، مونږ تاسو کلک کوو. په دې باندې چې مونږ تاسو کلک کوو، مونږ تاسو کار چې دی بعد له دې چې مونږ کریټر سټوډیو ته راغلو، ټول کار مو دلته دی. دلته مونږ ته ښیي چې تاسو پیج کې انسایټ ویو څومره دي، منټس ویو څومره دي، د ویډیو مو انګیجمنټ څومره دي، نور شیان نور شون بل اوبتر څومره دي. صحیح دی، ګوره دلته چې راغلی ګوره مونږ هوم کانټنټ لایبرري انسایټ انباکس مونیټایزیشن چپ لاسته که تاسو وګورئ، مونږ په چې باندې کلک کوو په مونیټایزیشن باندې. په دې چې کلک وکړو دې نه بعد تاسو وګورئ، دې نه بعد ډېر مهم بخش راځي، هغه آپشنونه راځي چې مونږ تاسو د پیج د الیجیبلټي یا ان الیجیبلټي هغه حالت مونږ تاسو ته ښیي چې مونږ تاسو پیج په کوم حالت کې قرار لري. ګورئ اول تاسو راشه، اول ګورئ مونږ تاسو ته څه شی ضرورت دي. دغه پنځه آپشنه چې دي، دا که چیرې ټیک وي، دا که چیرې دغسې سواد صحیح وي یا داسې شنه وي، ګورئ بیا مونږ تاسو پیج څه دی، مونږ تاسو پیج هغه حالت یا هغه سچویشن داسې ښیي چې هغه الیجیبل دی، یعنی د فیسبوک کوم پالیشانې چې دي هغه په مطابق دي، اما هغه سې دي کوم شی چې مونږ تاسو نه فیسبوک غواړي. خو متاسفانه ګورئ ما چې نه دی، ګورئ اول آپشن کې چې ما نه دی پروت شوی دی، هغه منیمم زر فالوور غواړي، یعنی یو زر نفر باید ما مونږ تاسو پیج لایک کړی نه وي، بلکې فالوور وي. که تاسو چیرې خپل فیسبوک لایک سره کته وګورئ، هلته یو بل آپشن هم ښیي چې په نامه دی فالوور. صحیح دی، ګوره مونږ تاسو باید زر نفر فالوور ولرو چې ما پیج نه لري. ګوره انګیجمنټس، انګیجمنټس دلته څه شي ته وایي، انګیجمنټ دې ته وایي چې په تیرو شپېتو ورځو کې پنځلس زره باید تاسو پوست، پنځلس زره ځلې باید تاسو پوست یا لایک شوی وي، یا کامنټ شوی وي، یا شیر شوی وي، او یا هم چا پې کلک کړی په هغه پوست باندې، پوست مو کتلی وي درته. صحیح دی، دغه شیانو ته وایي. دریم آپشن چې دی میک انګیجنګ کانټینټس، کانټینټ ګوره وایي تاسو چې کله کوم ویډیو ډکوئ، داسې ویډیو ډکوئ چې هغه خلکو ته داسې جالب وي، یعنی خلک را جلب کړي دې ته چې تاسو ویډیو وګوري. صحیح شو، دې کې اوس شیر غواړي. ان لاسټ 60 ډیز یو نیډ 180,000 منټس ویوډ بټوین آل یور ویډیو. څه شی ته وایي، وایي تاسو په تیرو شپېته ورځو کې باید تاسو ویډیوګانې 180,000 دقیقې ټول ویډیوګانې، البته یو دوه درې څلور شل که څومره ویډیوګانې تاسو اپلوډ کړي، د دې باید ویو ټایم چې وي 180,000 باید وي. صحیح شو، یعنی 180,000 دقیقې باید تاسو ټول ویډیوګانې په تیرو شپېته ورځو کې کتل شوي وي. صحیح شو، دغه څلورم آپشن هم ډېر مهم آپشن دی. ښه، دغه ډېر مهم آپشن دی، ته متوجه شئ. ون منټ ویو فار تھری منټس ویډیو. تاسو که غواړئ چې تاسو فیسبوک کې یو ویډیو اپلوډ کړئ او هغه مانیټایز شي، تاسو ورسره پیسې راوړئ، تاسو پوهېږئ دا ویډیو باید څو دقیقې وي، دا تاسو ویډیو باید درې دقیقې یا له درې دقیقو نه پورته وي، درې دقیقې یا هم له درې دقیقو نه پورته. که چیرې تاسو ویډیو دوه دقیقې نه پنځوس ثانیې وي، تاسو هغه ویډیو نه مانیټایز کیږي. مانیټایزیشن رول یا پالیسی د فیسبوک د ویډیو لپاره دغه ده چې تاسو ویډیو باید درې دقیقې یا هم د درې دقیقو نه پورته وي، درې دقیقې یا پنځه دقیقې، لس دقیقې، شل دقیقې، سل دقیقې، هر څومره چې وي. صحیح شو، هغه څه وي. دلته اوس شی وایي، د ریکوایرمنټ ته وګورئ. ان لاسټ 60 ډیز یو نیډ 30 منټس 1 منټ
view on video that are at least 3 minutes long. دلته څه شی وایي؟ تاسو چې کوم ویډیوګانې اپلوډ کړي دي په تېرو شپېته ورځو کې درې دقو نه پورته، دغې درې دقو نه پورته ویډیو هم چې ده یا درې دقیقې چې ده، دا باید حد اقل یو نفر چې فرض کړه زه یم پرې کلک کوم د ما تاسو د چا درې ویډیو دقیقې ده، زه باید دا یو دقه یا د یو دقیقې نه پورته وخت وګورم. داسې شو که زه چېرې 9-5 ثانیه وګورم نو دغه 10,000 دقیقې تاسو ګورئ دې کې نه حسابېږي، دا باید یو دقیقه یا دوې دقیقې نه پورته کتل شوی وي او په مجموعن کې په شپېته ورځو تېرو شپېته ورځو کې 10,000 دقیقې شوی وي. صحیح شو. دغه دی څلورم آپشن چې ډېر مهم آپشن دی. پنځم آپشن ته وګورئ. پنځم آپشن دلته څه وایي؟ میټ پالیسی ګایډلاینز. ښه، دوی پالیسیان او ګایډلاینز څه شی دی چې تاسو هغه آخري آپشن چې دی چې تاسو باید فرض کړه تاسو دغه څلور نور آپشنونه ټول پوره کړه، فالوور هم پوره کړه، انګیجمنټس هم پوره کړو، لاست 60 ډیز کې تاسو ټول هغه دقیقې چې کتل شوي یو لک اتیا زره دقیقې هم پوره کړئ. فرض کړه پلاس په تېرو شپېته ورځو کې تاسو 1.5 زره دقیقې هم پوره کړئ او ویډیو هر ویډیو مو د یوې دقیقې نه زیات کتل شوی. صحیح شو. دغه 1.5 زره دقیقو دپاره اوس پنځم آپشن څه دی؟ پنځم آپشن ډېر مهم دی، دې ته فکر وکړئ. تاسو ښه، دلته څه شی درنه غواړي؟ دلته تاسو نه چې کوم شی غواړي هغه دا دی چې تاسو کوم ویډیو اپلوډوئ. صحیح دی. که فرض کړه افغان دي، کوم افغان د کامیډي یا تعلیمي یا فرض کړه سپورتي ویډیو هغه اپلوډوئ، تاسو باید دې ته متوجه وئ چې هغه ویډیو مخکې په فیسبوک کې اپلوډ شوی وي اما مانیټایز شوی نه وي. صحیح دی. بعضې ویډیوګانې که چیرې اپلوډ شوی وي او ویو ډېر وي، مانیټایز شوی نه وي، هغه هم اپلوډوئ چې هغه درته یوټیوب نه مني، وبخښئ فیسبوک یې درته نه مني، وبخښئ فیسبوک یې نه مني درته، هغه درته څه وایي؟ دا له مخکې نه مانیټایز شوی دا ویډیو، دا مونږ نه منو. او کوشش کوئ چې خارجي ویډیو خو بیخي اپلوډ نه کوي، ولې خارجیان ټول په فیسبوک کې تاسو اوسو ګورئ، ټول خپل فیسبوک ویډیوګانې ټول خپل هغوی سپانسر کوي. که چیرې هغه تاسو څو دفعې اپلوډ کوي کیدای شي تاسو پیج بیخي درته ډیلیټ کړي. فیسبوک هم اوس ډېر سټریک شوی دی یا سخت شوی دی قانون نه، پوه شوئ؟ پخوا غونه نه دی، فرض کړئ د هر چا ویډیو هم اپلوډوله مشکل پکې نه و، اوس ډېر فیسبوک سخت شوی دی په دې کار کې او ډېر سټریک یعنی ډېر سخت اکشن اخلي. په بعضې پیجو باندې که څوک کمپلین ورته وکړي چې دا ویډیو دې ما ده، هغوی له هغه نفر سره ویریفای کوي څه کوي، تاسو پیج درته ډیلیټوي. نو تاسو کوشش وکړئ چې ویډیو چې اپلوډوئ خپله ویډیو مې خپله ویډیو ډک کړئ. فرض کړه زه ډېر آسان ته کوم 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 سین غانې ته ولاړئ، د سین نه ویډیو ډک کړئ، درې دقیقې څلور دقیقې صحیح شو، هغه اپلوډ کړئ، هغه تاسو خپل کانټینټ دی، هغه څوک مشکل نه لري، څوک درته سم رپورټ کوي هم نشي، ولی هغه تاسو ویډیو تاسو اپلوډ کړئ خپله جوړ کړئ. داسې مه کوئ چې فرض کړئ زه زما زه ویډیو د یو ولایت نه ویډیو ډکوم، هغه ویډیو دې ما فرض کړئ 5 دقیقې یا 10 دقیقې درې دقیقې هغه ډېر ویو اخلي، نو تاسو که هغه ویډیو دې ما کاپي کوي واچوئ خپل ویډیو فیسبوک ته اپلوډ کړئ. داسې کوي دا خو مانیټایزیشن خلاف کار دی، دا خو تاسو کاپی رایټ خلاف کار کوي. صحیح دی. دغسې مه کوئ. دغه 5 آپشنونه چې کله تاسو ګورئ ټول سواد صحیح شول، داسې شي نه شول، بیا به تاسو چېرته راځئ؟ کوم آپشن ته؟ سیټ اپ مانیټایزیشن ته راځئ. وګورئ تاسو دلته اوس موږ نه بیا څه غواړي، ګورئ سیټ اپ مانیټایزیشن ته چې راغلئ دلته به کوئ تاسو پیج هغه ټول 5 آپشنې شنه وي، تاسو څه کوئ؟ اپلای ناو کوئ. صحیح شو. اپلای نه چې وکړئ هغه نه بعد یو که 2 آپشنه نور درنه غواړي، دوه کار نور غواړي چې هغه ډېر آسان دی، تاسو دیدیش پور راورسوئ هغه نور آسان دی، تاسو پخپله پوهېږئ. دلته ګوره ماته څه وایي؟ چک ایلیجیبلټی این اپلای. وایي تاسو خپله هغه د فیسبوک ایلیجیبلټی وګورئ چې تاسو فیسبوک هغه دی فیسبوک کوم رولز وګلشن دی هغه پوره کړي دي که نه دي، که نه چې کله وایي دا ایلیجیبل چې هغه نه بعد څه وکړئ؟ اپلای وکړئ. مونږ تاسو خو وکتل چې زما فیسبوک پیج دغه څلور شیان نه دي پوره کړي، نو هر وخت چې دا پوره کړه بیا زه کوای شم چې فیسبوک ته څه وکړم، د فیسبوک د ویډیو د فیسبوک مانیټایزیشن لپاره زه اپلای وکړم. صحیح شو. ښه، فرض کړه دلته خو تاسو فیسبوک تاسو اپلای وکړه، تاسو پیج مکمل شو، تاسو باید څه شی وکړئ؟ ان سټریم اډز دي اډ څو قسمه دي، هغه به تاسو چې پخپله ورشي پوهېږي. ډېر آسانه ډېر سمپل طریقه یې جوړ کړه. دلته دي پی آؤټ سیټنګ دی. پی آؤټ لپاره باید مونږ تاسو څه وکړو؟ پی آؤټ لپاره مونږ تاسو څه کوو؟ پی آؤټ ته به دلته مونږ تاسو معلومات ورکوو. صحیح دی. کوم چې معلومات دي نه غواړي، که تاسو چیرې په خارج کې کوم دوست مو وي چې څه ولري، پی پال لري، پی پال دپاره ډېر تاسو آسانه طریقې سره ورکوئ چې تاسو څه کوئ؟ تاسو به ورځئ د هغه جیمیل آدرس پلته لیکئ، څه کوي چې قبل یې درته هماغه جیمیل چې کوم پی پال اکاونټ کې دی هغه ته ټول پیسې لیږي. صحیح شو. دغه پالیسي ایشوز دي، پالیسي کوئ چې تاسو ولولئ، که تاسو په انګلیسي پوهېږئ که په انګلیسي نه پوهېږئ، پښتو ته هم ترجمه کوئ شئ، پښتو ژبه هم هغه انتخابوي، پښتو ته هم درته راولي، نور مشکل نه لري. نو دغه ګران ملګرو د فیسبوک د پیج د مانیټایزیشن ډېره آسانه طریقه ده، ډېره آسانه کړې اوس ورته. البته اوس د دوی رولز دا کوم چې معلومیږي، تاسو اوس کولی شئ په افغانستان کې فیسبوک پیج خپل مانیټایزیشن آن کړئ. البته ما خو د 5 آپشن پوره نه وو،
ما دقیق چک نشو کرای چایا دا شتا کنشتا اما کچری دا نومو فرد که پا افغانستان که بیم نکو خارج که دیر آسانه دی یو ملگره مو خپل پیج که ادمین که دا غلار ورطا وخی ورطا دا غسراشا فقط سو که اگه دا غزین اپلای ورطا وخی پا امریکا که پا عربستان که پا اماراتو که پا ایران که کچری پا هند که که ملگره لی پا هملکتو که فیسبوک مونتیزیشن شپاگو میشتی مخ که آنو که چیر په افغانستان کې فعال نو سم مونټیزیشن تاسو کوي چې هغه نه کومه خپل خوده چې فکر کوم اوس فکر کوم چې هغه د کنټری الیجیبلټی یا د مملکت هغه الیجیبل والی هغه فکر کوم اوس له منځه وړی دی اوس تاسو له افغانستان هم کوی شئ چې ورته اپلای وکړئ خو بیا هم زه ورته وایم چې زه سل په سلو کې یې مطمئن نه یم ولې زما پیجونه تاسو ګورئ هغه موارد چې دوی غواړي کنه هغه یې پوره کړی نه دي صحیح شو نو هیله کوم دوستانو چې تاسو دغه د فیسبوک سره د ویډیوګانو مونټیزیشن مو زده کړی وي او که تاسو فیسبوک پاڼه چیرې دغه شیان پوره کړی وي تاسو یو کوشش خپل وکړئ ما ته مو وایئ چې تاسو پیج په افغانستان کې مونټایز شو که نه سو نور ګرانو ملګرو تاسو ټول خدای سپارمه هیله کوم چې تاسو ټول روغ او آرام او جوړ اوسئ او په آخر کې په تلو کله تاسو بیا هیله کوم چې تاسو خپل ملګري زما یوټیوب صفحې ته هم را یوټیوب اکاونټ ته هم را وغواړئ او ورسره زما فیسبوک صفحې ته هم تاسو را انوایټ کړئ ډېر اسانه دی انوایټ کول تاسو که چیرې خپل زما فیسبوک پیج ته ولاړ شئ دلته ګورئ لاندې راشئ په نامه د انوایټ فرینډز باندې کلیک وکړئ هغه نه بعد ګورئ یو بل آپشن تاسو ته راځي دا کار که ما سره وکړئ دا به تاسو لوی کومک وي له ما سره ګورئ دلته چې راغلی څه وکړئ سلیکټ آل وکوئ سلیکټ آل مو چې وکړه لاندې به راځئ څه کوئ سینډ انوایټ چې ورته لګئ د ټولو ته څه کوي چې انوایټس لېږي او دوی زما پیج لایک کوي نو تاسو ټول په لوی خدای او بخښونکی خدای سپارم ښه وخت ولرئ ملګرو د خدای په امان.